السلام علیکم ملګرو جنید خان ما څنګه چې تاسو له پته لګېدلې ویډیوز به موږ کتلې په سوشل میډیا باندې چې په مفتی سردار علي حقانی صاحب باندې چا حمله وکړه حمله پیچا وکړه او په څه وجه باندې کړی د مفتی سردار علي حقانی صاحب د دې باره کې څه ویلې دي ویډیو مکمل وګورئ پورا حقیقت در سره شریک کوم نو را دی د ویډیو طرف لږ تاسو د سړي د ویډیو ښکاري دي چې مفتی سردار علي حقانی صاحب هم تاسو له ښکاري او بره چې دا کومه ویډیو ده د هغه ماشوم دی چې کوم ماشوم مطلب په مفتی سردار علي حقانی صاحب باندې قاتلانه حمله کړې ده او بیا هغه ټایم کې دا ماشوم خلکو کې ورکو دو خبرې د مفتی سردار علي حقانی صاحب دې باره کې څه ویلې دي او بل د ماشوم کور ولا دې باره کې څه وایي ماشوم د پولیسو په حراست کې دی هغه نه انویسټیګیشن روان دی خو د ماشوم کور ولا وایي چې دا ماشوم چې کوم دی ماشوم دومره هم نه دی خو عمر نه کم دی د مینټلی ډیسټرب دی د دماغو کې فرق دی دا ماشوم کور ولا ویل چې دوی موږ دوبۍ له هم لیږلی خو چونکې هلته د دماغو کې فرق راغلی نو دوبۍ ولا هم کینسل را لیږلی دی او د دماغو کې فرق دی د مینټلی ډیسټرب دی دا ماشوم کور ولا بیان دی دا غره ماماګانو دغه د کور والا بیان دی بل طرف ته مفتی سردار علي حقانی صاحب دا ویلی دی چې دا غزی کې کم ځای کې چې ما بیان کړو دا کم ځای کې په ما باندې حمله شوې ده نو بیان چې کم دی ما د منشیاتو خلاف کړی دی د ختم نبوت باره کې زه بیانونه ډېر کوم او د منشیاتو د غزی کې ما د منشیاتو خلاف بیان کړی چې منشیاتو دی روک تام کړل شي څوک چې منشیات خرڅي یا چې څوک منشیات یوز کوي نشاور نشه کوي هغه خلکو خلاف ما دا غلطه بیان کړی دی نو مفتی سردار علي حقانی صاحب وایي کې دې چې دا ماشوم چې کوم یا دې نشه خرڅي دا نشاور سيزونه چې کوم دی ایشو بورډر وغیرہ یا دې خپل یوز کوي دا ما را بیان بد لګېدلی وي یا خاتم النبیین اور د ختم نبوت باره کې زه بیان کوم نو کې دشي دغه حواله سره د زما دشمن وي نو مفتی سردار علي حقانی صاحب دا خیال لی او بل طرف لچ دغه کوم کور ولدي نو هغه وي چې دا ماشوم چې کوم دی اده هیڅ قسم داسې چرته چا سره دشمنی نشته چا سره داسې زور زیاتې نشته او نو موږ وي د دشمنی خلک یو خو چون کې دا ماشوم چې کوم دی دا مینټلی ډیسټرب دی هغه خپل رپورټونه هم رړلی پولیس ثانې لا دا ماشوم رپورټونه هم رړلی دا د علاج رپورټونه هم رړلی چې زینه د ماشوم علاج روان دي د ټول رپورټونه دي نو اوس انویسټیګیشن روان دي ماشوم نه هم معلومات اخلي پولیس په مختلف دای چې کم طریقه را په طریقې کار دي هغه طریقه باندې هغه انویسټیګیشن روان دي هغه معلومات روان دي او بل طرف له مفتی سردار علي حقانی صاحب هم داسې بیان ورکړی دي چې دغه کې چې کم ما بیان کړو دغه ځکه نو ما د منشیاتو خلاف کړی دي نو کې دي چې دغه دا سوچ د مفتی سردار علي حقانی صاحب بل شي طرف له تاسو ری د ماشوم کور ولا چې کم دي نو هغه برپور د مفتی سردار علي حقانی صاحب تعزیت هم کړی دي هغه هم ویلي چې زمونږ داسې کیسه قسم دشمنی تاسو سره نشته او نه زمونږ د ماشوم داسې قسم دشمنی شته خو چونکه دا مینټلی ډیسټرب دی دماغي حالات ټیک نه دي نو هغه شکر هم وکړي خره چې مفتی سردار علي حقانی صاحب ته زیات نقصان نه دی ورکړي دا هغه کور ولا هم ډیر زیات خفه دي دا هغه ماشوم کور ولا اوس حقیقت پته نشته پولیس څه کله معلومات وکړي دي بیا د پولیس په پیج باندې بخپل اي خپل بیا اپډیټ ورکي عوامو د پاره چې دا دغه وجه و نو داسې یو کیس شو ډیر زیات ویډیوز په دې باندې جوړېد چې حقیقت معلوم نو مالم د دنیا خلکو دا ویډیو درو لګل چې دا څه واقعي ده څه چل شوی دی نو مې دا لګ ډیر چاند بینو کو تاسو سره ما شریک کوم لره ویډیو برستاس خو خشي جنید خلافی شل چینل هم سبسکرایب کړئ پیج هم لګ ډیر زیاته مننه والسلام.